يوم اي دا دا ټول يوم اي يو غټ ما يو بيشت بس 2 كيلو اي دا ما دا 30 كيلو اي جي 30 كيلو او 20 25 منټ علي 20 25 منټ خوان خو بس دا مينوال نو بیا تاسو کوي دا دې گریل مو چکم دی پیشت بس د یو ځایقي سوایم د ګډ غوخه چيري غوخه لکه دلته ار یو شیس قسم بالکل چکم دی ملاویږي او ماشاءالله د دې دا کا سټاف چکم دی بس انتخابي زبردست سټاف دی مې پکړې کې خپخه کنه چر بس الحمدلله چې څوک راشي دلته کې نو په خوشاله لګي چې زموږ نه کنه جی دا چې کچر ګوري کې کب ګوري نو خوشاله زی کوم ایډیر پرې چاینا چاینا او جی چاینا کې څه خصوصیت دي تر اس کو نه ډیر هله شګه پکې غټه له شګه پکې غټه تر اس کو وړې والا پرا کنه چې کله کله نو خلیم نور فرض ہے کہ ملاوی ہو گرل نے ملاوی گی بل سے کہ نہیں دل نہ نہ بل سے کہ نہیں بدے دار ہاں ډیر مزیدار د دوی یو شاخت منزو کړي څو ز پیرې راځي یار بیگام راغلی یار دا وګوره اگرانو کتون کو راغلی 400 دا 400 کې تنګي بازار تراغلو ماشاءالله خسته بازار دی محمد فیش پنوم باندې دل تمیان پخیږي او چونترا چې کم ورته وي یاره دل دا ډېر خما خول دی د مرګرو را جوړ کړه راي وستو ډېر وفادار دی ډېر حیادار دی ډېر عزت والا خل دی ډېر د مینه خل دی زمونږ مرګری دی اون غختل چې یاره دیم په دا پروګرام کې شریکو بدل دراشو یو څو خبره به د استادان اسلام کو پګریل کې میان پخیږي پکړی کې پخیږي نو چې تم مزه مونږ سره اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی څنګه استاد جی شکر استاد الحمدللہ جی ماشاءالله ډیر بوینه جوړګړي استاد او مشران جن دعاګانی دي او استاد او جن داوام بس محبت دې موږ سره مکمل چرګان پخې او ګریل کې بیا میان دي جی دا پښته او جی دا میان دي او دا پول باربیکیو چکن دي او جی څومره ټیم علی دا یو مې چې ته په ګریل کې چر جی دا 20 نو در 25 منټه پور جنو یو ګریل جن دا ټیم 25 منټه او جی 20 25 پور رخ څومره په تاسو باندې رشو الحمدلله مو جنو دا ټیم روزي الله پاک جنو ډېر سګو سره بس الحمدلله لک زمونږ د مینوالو ته خو دا ګریل کې دا کم میان دي دا مرچک دی پکې ټماټر دی پکې کیمرامین صاحب لک دا پکې راولا دا ګریل دا کې یو مې دی دا ټول یو مې یو غټ مې یو بشت بس 2 کیلو اې دا مې دا 30 کیلو اې جی 30 کیلو او 20 25 منټ علي 20 25 منټ علي څومره بیا خوان خو بس دا مینوال نو بیا تاسو کوي دا دې چې موږ دا کم مرکر تجربه څومره لري الحمدلله زه چې 2000 الحمدلله جنو شاګردې کرا روانه ما او زه جنو سردریاب او سردریاب نه بیا جنو د نو خار زما د ګرل وال استاد کم کم میا دلته ډیر وزي مو سره جنو غټ کان دی ول سلور او ماشیر در سره او بیا جنو چنای را سره شرمی در سره الحمدلله او ملي او دا سل پینځه قسمه مې الحمدلله دلته راځي مولا ټیم نڅ ټیم ګوره په نوستا سودا دکان چې کم دی یا هوټل دی د سار دا 8 بجو نه جنو سٹارټ کی او بیا جنو د شپې 11 سړی 11 12 بجو پورې الحمدلله جنو تا ډیر تکلیف جی نو مرګری سره جنو خلپ کی الحمدلله او مرګری سره بس اوړي اوړي کا پکې ملاوي کی مونږ خپل الحمدلله جنو مسجد هم جوړ کړی او پینځه ټیم جنو جام سره الحمدلله ټول مرګری مونږ غا ګون سره جنو شامل کیږي وګي ریټ څنګه ریټ ریټ خو زموږ جنو 600 روپیا جنو او ریټ چې یو کیلو جنو او چې سو وسر به تاو جی او دا نو بس د مرګر محبت هم د رن خبره هم د ارزان ملاويږي خدا دې د دې خلکو جین موسی الحمدلله محبت دی دای په وجه نارمل رره د موسی دې څنګه خل دي ته 400 دی الحمدلله جین موږ خپل ځله پېښور پېښور روډ باندې وسیو و دې د اخلاق د وجه نه جین موږ خپل روزګار ټول دی او شنه ګړنو ارز بد دي سر دراړو لیدي تاو جی مهمان نواز دي مهمان نواز په یک نمبر ما جنو په تبلیغ کې تشکیل نه
چینو بلوچستان او ټول علاقې الحمدلله غوړي پټول نه په یک نمبر زموږ چینو په سرحد کې چینو زله 400 الحمدلله مننه د ټیم راکولو خوشاله سي ارشد بھائی راځه مخې و نور استاد خبرې کو ټیک ته انشاء الله خو هم دل د ډېر زی راځي دلته خو تقریبا چې مونږه پاپته کې دوه درې پرې خامه خرازو دلته چې کم کسو یو ځل انشاء الله راشي نو یو خو دې کسو اخلاق چې سوم سټاپ دې دوی اخلاق ډېر زبردستي او ذایقه چې کوم دي انتخابي خپل ذایقه را دي ارسه او زبردست دغه څه چې کوم دي ورایټي سره چې کوم دي اریو سیل ته ملاويږي ګریل مو چې کوم دي پېشته بس او دغه خو ذایقه سوایمو د ګډ غوخه چيري غوخه لکه دلته اریو سیس قسم بالکل چې کوم دي ملاويږي او ماشالله د دې د کسټاپ چې کوم دي بس انتخابي زبردست سټاپ دی ها او جی کم مې تاسو ډېر خوړی یاره مونږ خو ګریل ډېر دا کوم او ګریل هم بس د دې ذایقه ډېر خپل دی بس ګریشته کنه یوازې راځي نه نه ملګری خراسانی یو پینشپک ملګری زبردست چې کوم زمونږ خپل هغه بیخي چې د نږدې ورسره بس هغه ملګری سره شته راځي کنه ها او جی کم نږدې ملګری او هغه خرچه منی کنه ټول تا باندې راول نه نه خرچه خو منی زمونږه طریقه دا وی چې را کرازونو په شریک باندې کم زمونږه ټول هغه بالکل تقسیمو کنه نه ګوره ها او مهرباني جی او نو دا می مثال پنج ها تا بالکل بس کو پنج کسان کو چی کسان تقسیمو په دغه طریقه باندې او بالکل کم ملګری ساتل پکار دی یار بس ګران سوال دی وکو او دا خبره چې سړی سره سړی وخت یې نو اغه نه به پته لګي چې په دوستانه کې چې کوشش وکړو چې یاره سمرا د یو بسره گزاره کې نو اغه په کوم دوستانه شي لګي کنه او وین سره زموږ ټول ملګری خدا کا سمرا وخت کړي ارزه کې شي ویډیو خدا پینځه شپږ کسان داسې چې په دا زموږ خوره کلیوالم دی او هغه ورولی دا دوستانه خبرم کې کیمرې شاته دوه مرګري خو د کیمرې شاته د کیمرې ته ناراضي دا ولې یاو دوی ستا غند چې نن دا پیسې په مونږ رانه ولې یو دې کیمرې کې ګیر نه شم او دا کې دا وځي دوی دی چې دا کیږي چې را بس لښیر سر ته کیږي او خلاص یو ول نن نه دی که خیر واو او نن بس را پدې دوه کوسو پیسې را ولې یو پکې نه ما د 55 نو تر اوسه پورې څومره مرګري استاد لاس نه لاړل راغلل دوکا اس رقم مرګري وکړه بریخ کم مرګري په کم حالاتو کې بریخه را د څه خو نشو شکر ټول ملک کې دي او نو مونږه چا پریخي نو مونږه څو پریخي دي او بس دا سې چې لکه هغه وه مونږه ستر خام عملګرته د ارسل ډیر وی او بس یو څو کسان پکې دا سې چې هغه نه بالکل هغه ورولي وی هغه عملګرته نه ورخ و شي کنه نو دا خبره مې بر شو کنه نشته بل علاقي ولا خلک زمون پښتانه چې کنه ما شر ټول خدي خو بس تاسو پوسه مو کو او دلته به شکر ټول کسان د خیره زبردست غدي او نو ارشد بھائی خبر خوکڑے وچ خرچو په مرګرو را ولوې کې مری شاته زور گئی پټیږي رشتہ وای کا نه دا هوسی وی بیسا مسافر مې غنا مسافر ایم کړه دا دغه زی ماحول د دې زی ماحول کې څومره فرق دی بس ماحول خو دې ډیر زبردست دی او کار نکېږي غیر دا غزینم کنه ځکه چې زموږ غریبې نه دي خو دې کې دا سی ماحول را جوړول انتهای مشکل وای نه نه دا سینشت را غزي کب والله کرس ساک سره برابر کې دلته خو بیل ماحول خو بس غریبی دي زمونږ ډیر زیاتې دا غره وځي مسافرې به کړي او دې چې ماحول ډیر زبردست دی یاران او دا نه غل ته چرته نه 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 خو به بس ډیر مننه مخکې وځو استاد سره به خبرې کوو راځي کم یو صحیح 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 راځه راځه کیمرمن السلام علیکم تاجی څنګه لاس برک الحمدللہ ورخه میکم جی الحمدللہ تجربه مې لګړې رشتہ ډیره زیات نشته اجازه نه جی فلال خلا چا شکایت تر سپورې نه دي کړی جی مې پکړې کې خپخه کنه چر بس الحمدللہ چې سوک راشي دل لګې نو خوشاله لګې جی زمونږ نه کنه جی دا چې چر ګخرې کې کب ګخرې نو خوشاله زی صحیح صحیح اجازه دې خل څنګه څنګه دې خل څنګه الحمدللہ خلک هم ډیر خخه لګې دي او زبردست خلک دي دې جی اجازه دا وګورې کنه کتونکو دا د ګریل مې دې
مرچک دے پکے اور ٹماٹر دے پکے اور نور مئے پکے دا گریل کے اسی مزہ کے چے گورے ویتا ڈیرہ مننا استاد جی رضا مخ کے چے کم کسٹمر راغلے اگر سرپم خبرے کو امیر صاحب ستڑی مشے بخیر راغلے میاں دی اوخڑل کنا اڑو دا دے اڑو دے اڑو دا دے اڑو دے آو جی گریل والا اڑے کنا کڑی والا گریل والا گریل والا اڑے آو جی مخ کے کھڑلی آو جی کم مئی ڈیر پرے چائنا چائنا آو جی چائنا کی سے خصوصیت دی ترسکون ڈیرا ہلاشا کا پکے گٹے لیشا پکے گٹے وڑے والا پرا کنا چے کلا کلا ہن خلیم السلام علیکم السلام علیکم بھائی جان سنگے خیر جی تاسا خیر کم جی من خود مندنی جی دمندنی ہاں اگے جن راضی ہاں جی مخیر اگلے وی ہاں ڈیر پیری راجو مے انڈر پر گڑگڑے ہاں کنا بس تم مے ڈیر پر چینا مے ڈیر پر چینا کی سے خصوصیت گریل والا یار چینا گریل والا چ دینو دا الیکٹر سکونی زمن دا خوخ دیاو شی گٹی کا ور گٹی اللہ شی گٹی ہاں پیسے کم علی کا زیادہ علی یار پیسے خودی مناسب اخلی دا غزه په نسبت باندې دلته مناسب اخلی ہاں جی صفائی له خاص را ډیر مزیدار ډیر مزیدار صفائی له خاص را لوکیشن ار یو سیس پکې بالکل اعلی دی تاسو څنګه الحمدللہ کوم مې تاسو مونږ یو زید باندې یو شی یو یو چې او گریل دا نور فرض کې ملاوی یو گریل نه ملاویږي بل ځکه نه ویدل نه نه بل ځکه نه بل مزیدار ډیر مزیدار د دوی یو شاخت منځو کې دی څو زه پیرې راځي یار بیګام راغلی یار داو ګوره داو ګوره دا خو هغه کپره چې کال کې یوزل غره کال کې نه مثال په میاش کې یا په ژوند کې یوزل خطاس به کم ځای نه راغلی سعودي عرب نه راغلی نو دلته مرګره بلم پیدا اوسه سعودي عرب مسافر دلته ډېر روان دي الته ماحول څنګه ودی دي ما الته دا شي نشته کنه دا خبر یاو نو ملاوی کو خاص زینو کې دا سه عام زینو کې نه هغه په سٹور والی هغه او داسی نی ار یو شی دی خداسی نی لیکن مستا دا سعودیا مسافر مرګری ګوري څه پیغام ورګه بس ټول ته سلام کوم او خوشاله اوسه ځان په زور خوشاله وي اوري نور غار سم ټینشن دی ډیر مننه خوشاله اوسه ژوند دم غاړو بالکل کتون کو تاسو کتل دا گریل میان دا کړی میان بیا کتون کی چې کم کسٹمر دی راغلو ماشاءالله غو دی ټول دی صفاتو کو چیرا ماشاءالله خسته زای کی دا نو تاسو یوز الله شه دا زایکا چکه بار بار برازي دغه مرګری دغه فلا جوڑا ول پدے کی بیا تا سوم کا تل چ د سعودیا چ کم مرګریو اغال دگی چیر دغه سی ماحول ډیر کم ملوی کی بیا چ کم تزا مای دے ال تک خسر اشتم نا نو دا ماسر تا سو ګوره تاج بھائی دام مسافر دے دا کیمرامین سے دام ماشاءاللہ کلا یولا کیمرا ویر کو کلا بللا ویر کو زکه چ مازر خپل کیمرامین پاتے ائے نو مونگا دا سوچ فکر نو چیر مثال مونگا دا پروگرام کو خچانہ کر جوړ شو دا دو مینا دا دو خلوص تے دو برکت تے الین دا دا مینا دا محبت قائم او دائم لری نو ډیر مننه خوشاله سی آباد سی چې هرځه کې موږ خپل دعاګانو کې یاد ساتي د لوی الله پمن